تازه خبر پر اسرائیل، ایران درې سوه ډرون او توغندي ویشتلي. پوتین وایي درېیمه نړیواله جګړه پیل شوه. بایډن تازه څه ویلي او له اسرائیل نه یې څه غوښتنه کړې؟ دا چې د نړۍ نورو هیوادونو کوم غبرګون ښودلی او د اسرائیل او د ایران د جګړې په اړه یې څه ویلي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. پر اسرائیلو د ایران برید شاوخوا درې سوه ډرون او توغندي توغول شوي. د اسرائیلو دفاع وزارت تایید کړی چې ایران پر اسرائیلو ډرون ورتوغولی دي. د اسرائیلو دفاع وزارت ویان ډانیل هاګاری په یوه تلویزیونی وینا کې پر خپلو خلکو غږ کړی چې آرام واوسي او د دوی لارښوونو ته غوږ ونیسي. د تایید شویو خبرونو له مخې د ایرانه د اسرائیلو پر لور ډرون او توغندي توغول شوي دي. ځینو اسرائیلي چارواکو ویلي دي چې غواړي د اسرائیل اسمان ته له رسېدو مخکې ډرون شنډ کړي. په داسې حال کې چې د اسرائیلو دفاع وزارت تایید کړی چې ایران پر اسرائیلو ډرون ورتوغولي، د ایران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز محمد باقری وایي پر اسرائیلو برید خپل هدف ته رسېدلی او زموږ له نظره عملیات پای ته رسېدلي دي. په ایران کې د دغو عملیاتو په خوښۍ خلک واټونو ته راوتلي او خوشحاله لمانځي. جو بایډن وایي امریکا به د ایران پر ضد د اسرائیلو ځوابي برید کې برخه وانخلي. امریکایي خبری رسنۍ سی این این د سپینې ماڼۍ د یو لوړپوړي چارواکي له قوله ویلي ولسمشر جو بایډن د اسرائیلو له لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو سره په ټیلیفوني خبرو کې پر اسرائیلو د ایران د توغندیو او بی پیلوټ الوتکو له برید وروسته ویلي چې امریکا به پر ایران احتمالي ځوابي برید کې برخه وانخلي. په ورته وخت کې یوه اسرائیلي چارواکي له نیویارک ټایمز سره په خبرو کې ویلي چې د اسرائیلو له لورې هر ډول ځواب به د اسرائیلو له متحدینو سره له مشورې وروسته ورکول کیږي. دا یادولو وړ ده چې ایران د تیرې شنبې په شپه پر اسرائیلو د څه باندې 200 بی پیلوټ الوتکو کروز او بالستیک توغندیو بریدونه وکړل. د اسرائیلو د پوځي ویاند ویلي 99% توغندي او بی پیلوټ الوتکې هدف ته له رسېدو مخکې شنډې شوې، خو دا یې تایید کړه چې یو توغندی پر ناواتیم هوایی اډې لګېدلی او پوځي تاسیساتو ته یې لږ زیان اړولی دی. پوتین وایي نړۍ تر هر بل وخت اوس درېیمې نړیوالې جګړې ته نږدې شوې ده. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین پر ایکس لیکلي چې تر هر بل وخت اوس نړۍ درېیمې نړیوالې جګړې پیلېدو ته نږدې شوې ده. نوموړی وایي له دقیق تحلیل وروسته پوه شوم چې د ایران اسرائیلو د جګړې په اړه نړۍ په دریو بلاکونو ویشل شوې ده. لومړی روسیا، یمن، چین، شمالي کوریا او ترکیه. دویم امریکا، ناټو، اردن، اوکراین، بریتانیا، استرالیا، فرانسه او په ټوله کې لویدیځ. دریم یوه ناپیالې ډله چې عموما له افریقایي هیوادونو جوړه شوې ده. دا هیوادونه له څنګلورو کرښو د تماشاچیانو رول لوبوي. ښاغلي پوتین پوښتلي چې ستاسې په نظر څوک ګټونکی دی؟ سعودي وایي د پوځي تاوتریخوالي د جدي پایلو په اړه ژور اندېښنه لرو. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزارت د ایران اسرائیلو ترمنځ د ترینګلتیا په اړه یوه خبر پاڼه کې ویلي موږ په سیمه کې د پوځي تاوتریخوالي د پراختیا او د عواقبو د جدیت په اړه خپله ژوره اندېښنه څرګندوه. موږ پر ټولو خواو غږ کوو چې له زغمه کار واخلي او سیمه او خلک د جګړې له خطرونو وژغوري. د ایران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وایي فکر کوو عملیات پای ته رسېدلي. د ایران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز محمد باقری وایي پر اسرائیلو برید خپل هدف ته رسېدلی او زموږ له نظره عملیات پای ته رسېدلي دي. هغه د ایران خبر شبکې چینل ته وویل که اسرائیل په سیمه کې پر ایران یا د ایران پر پوځي مرکزونو برید وکړي، زموږ راتلونکي عملیات به له دې ډېر لوی وي. ښاغلي باقری دا هم ویل چې ایران د سویس د سفارت له لارې امریکا ته پیغام استولی چې که امریکا پر ایران د اسرائیلو پر احتمالي برید کې برخه واخلي، په سیمه کې د امریکا اډې به ناخوندي وي. د ایران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز ویلي ایران د دې وړتیا لري چې پر اسرائیلو تر لسګونو ځله لوی برید وکړي، خو دا کار یې نه دی کړی او د اسرائیلو پر ګڼ مېشتو او اقتصادي مرکزونو یې له بریدونو هم ډډه کړې ده. ایران د شنبې په شپه پر اسرائیلو له 300 ډیرو بی پیلوټ الوتکو کروز او بالستیک توغندیو برید وکړ. د اسرائیلو د پوځ یو ویاند ویلي 99% توغندي هدف ته له رسېدو مخکې له منځه وړل شوي، خو دا یې تایید کړی چې یو توغندی د نواتیم پر هوایي اډې لګېدلی او لږ زیان یې اړولی دی. د اسرائیلو دفاع وزیر وایي جګړه لا پای ته نه ده رسېدلې. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویلي اسرائیل به د ایراني بی پیلوټ الوتکو او توغندیو د بریدونو پر وړاندې بریالي کیږي.
نتانیاهو پر ایکس په یو لنډ پوسټ کې لیکلي، موږ مخالفت وکړ، موږ مقابله وکړه او موږ به یو ځای بریالي کیږو. بلخوا د اسرائیلو د دفاع وزیر یو اف ګالاند په یوه ویډیو بیان کې وویل، اسرائیل وتوانید چې د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو پر وړاندې ټینګ ودرېږي او د ایران د بریدونو لومړۍ څپې مقابله وکړي چې اسرائیل په نښه کوي، مګر هغه فکر کوي چې مقابله لا پای ته نه ده رسیدلې. نتانیاهو وایي هیواد به بریالی کیږي. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو پر دغه هیواد د ایران له برید وروسته په غبرګون کې ویلي چې هیواد به بریالی کیږي. تر دې وړاندې د وینا پر مهال نوموړي ویلي و چې پوځ هر ډول وضعیت ته چمتو دی. د اسرائیلو د پوځ ویاند وایي له یمن او عراق څخه ځینې توغونې شوې. د اسرائیلو د دفاع وزارت ویاند دانیال هاګاري وایي، تیره شپه پر اسرائیلو څه باندې 300 ډرونونه او توغندي توغول شوي چې 99% یې شنډ کړی شوي دي. هاګاري ویلي، ایران پر اسرائیلو 170 ډرون، 30 کروز توغندي او 140 بالستیک توغندي توغولي دي. نوموړي دا هم تایید کړه چې د اسرائیل په جنوب کې یوې پوځي اډې ته لږ زیان اوښتی دی. ښاغلي هاګاري زیاته کړه چې پر ایران سربیره له عراق او یمن هم پر اسرائیلو ځینې توغونې شوي دي. نوموړي د اسرائیلو پر دولتي ټلویزیون خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي، ایران یو ډیر خطرناک ګام پورته کړی چې سیمه د کړکېچ لور ته بیایي. بایډن پر اسرائیلو د برید په اړه د نړیوال غبرګون لپاره د جیونا سره بولي. د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي، د یکشنبې په ورځ د اپریل په 14 د اوو سترو اقتصادي هیوادونو یا جیو له مشرانو سره په غونډه کې به پر اسرائیلو د ایران د برید په اړه د نړیوال ډیپلوماټیک ځواب په اړه پریکړه وکړي. د امریکا د ولسمشر په بیان کې چې د اسرائیلو له لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو سره له خبرو وروسته خپور شو، ویل شوي چې د ایران د سپاهي پاسداران لخوا پر اسرائیلو نږدې ټول توغول شوي ډرونونه او توغندي د ویجاړوونکو وسایلو په مرسته له منځه وړل شوي دي. د امریکا ولسمشر ویلي چې له بنیامین نتانیاهو سره یې په خبرو کې د اسرائیلو د امنیت په برخه کې د واشنگتن پر ژمنې ټینګار کړی او ویلي دي، د ایران د بېساري بریدونو پر وړاندې له ځانه په دفاع سره دغه هیواد خپلو دښمنانو ته د پام وړ دفاعي توان وښود او ښکاره یې کړه چې نشي کولی د اسرائیلو امنیت په اغېزمنه توګه وګواښي. جو بایډن دا هم ویلي چې د یکشنبې په ورځ به د اوو سترو اقتصادي هیوادونو له مشرانو سره د یو ډیپلوماټیک غبرګون لپاره خبرې وکړي. نوموړي ویلي، زما ټیم به په سیمه کې له خپلو متحدینو او همدارنګه د اسرائیلو له مشرانو سره په نږدې اړیکه کوي. که څه هم زموږ پر خپلو ځواکونو یا تاسیساتو برید نه دی شوی، خو موږ به د ټولو ګواښونو په وړاندې هوښیار وو او د خپلو خلکو د دفاع لپاره به هیڅ نه درېږوو. بلخوا امریکا له اسرائیلو غوښتي چې ایران ته له ځواب ورکولو مخکې واشنگتن ته خبر ورکړي. د امریکا او اسرائیلو د دفاع وزیرانو پر اسرائیل د ایران هوایی برید 2 ساعته وروسته خبرې وکړې. د اسرائیلو لخوا خپرې شوې اعلامیې له مخې لوید آسټین له خپل اسرائیلي سیال غوښتي چې د ایران له هر ډول شونې ځواب وړاندې واشنگتن ته د خپل پلان په اړه معلومات ورکړي. جرمني پر اسرائیلو د ایران بریدونه غندلي دي. د جرمني د لومړي وزیر اولاف شولوتس ویاند ویلي، هیواد یې د ایران بریدونه په کلکه غندي. د جرمني د لومړي وزیر ویاند ایران ته خبرداری ورکړی چې سیمه یې د یوې هر اړخیزې جګړې له ګواښ سره مخامخ کړې ده. د هغه په وینا، د ایران دغه غیر مسؤلانه او غیر عادلانه برید د جګړې خطر زیات کړی دی. هغه زیاته کړه چې هیواد یې له اسرائیلو سره ولاړ دی. بلخوا د امنیت شورا بیړنۍ غونډه کې د یکشنبې په ورځ په اسرائیلو د ایران د برید په اړه بحث کیږي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا به نن یکشنبه د اسرائیلو په غوښتنه پر دغه هیواد د ایران د برید د څیړلو په اړه غونډه وکړي. د مالټا د پلاوی ویان چې د امنیت شورا دورهیي مشري کوي، د شنبې په شپه خبریالانو ته وویل، دا غونډه به د نیویارک پر وخت مازدیګر 4 بجې د اسرائیلو پر وړاندې د ایران د بېساري برید د بیا کتنې لپاره جوړه شي. له دې مخکې په ملګرو ملتونو کې د اسرائیلو سفیر هم دغې شورا ته د یو لیک پاستولو سره د ایران هوایی برید د دغه هیواد له ځمکنۍ بشپړتیا، نړیوالو قوانینو او د امنیت شورا له پریکړه لیکونو ښکاره سرغړونه بللې وه او د ایران د غندلو لپاره د امنیت شورا د بیړنۍ غونډې د رابللو غوښتنه کړې وه. د اسرائیلو پوځ وایي په جنوب کې یوې اډې ته لږ زیان اوښتی. د اسرائیلو پوځ وایي دوی د ایران لخوا توغول شوي ډیری توغندي او ډرونونه شنډ او له منځه وړي دي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ پالیسي مشر جوزیف بوریل د ایران برید د سیمې ثبات ته جدي ګواښ بللی او فرانسې هم
د ایران بریدونه غندلی او خبرداری ورکړی چې د ایران اقدامات د بې ثباتۍ نو کچو ته رسیدلی. بریتانیا پر اسرائیل برید غندلی. د بریتانیا د دفاع وزیر ګراند شپیرس په یوه اعلامیه کې ویلي چې پر اسرائیل د ایران بریدونه په سختو ټکو غندي او دا به بله ګټه ونه لري، بلکې یوازې به د سیمې امنیت خراب کړي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي پر اسرائیلو د ایران د هوایی بریدونو په اړه اندېښنه څرګنده کړه او له دواړو غاړو یې وغوښتل چې د لوړې کچې له زغمه کار واخلي. پر اسرائیلو د ایران له هوایی برید وروسته د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش په یو بیان کې د سیمه ییز ویجاړوونکي کړکېچ د خپرېدو د اصلي خطر په اړه خبرداری ورکړ. په یو بیان کې ښاغلي ګوتریش پر اسرائیلو د ایران پراخ هوایی برید په کلکه غندلی او د کړکېچ د سملاسي بندېدو غوښتنه یې وکړه او له دواړو غاړو یې وغوښتل چې د لوړې کچې له زغمه کار واخلي. د ملګرو ملتونو سرمنشي ټینګار کړی چې هغه په وار وار ویلي چې نړۍ بله جګړه نه شي زغملی. همدارنګه بایډن ته په سپینه ماڼۍ کې د حالت معلومات ورکړل شول. د امریکا ولسمشر جو بایډن ته د هغه د ملي امنیت سلاحکارانو د حالت په اړه معلومات ورکړل. هغه پر ایکس په یوه ټویټ کې لیکلي، د ایران او د هغو د نیابتي ډلو لخوا د اسرائیل امنیت ته د ګواښونو پر ضد زموږ تعهد کلک دی.